له هزاره ټولنې سره تعلق لرونکی زهرا افضل د کوټې په هزاره ټاون سیمه کې د فوټبال اکاډمۍ پرانستی چې د ځای نجونو ترڅنګ افغان کډوال نجونې هم د فوټبال لوبې د زده کړې لپاره ورځي. په دې اکاډمۍ کې هر ورځ شاوخوا شل نجونې د فوټبال تمرین کوي. بس ازو خاطر مو یک انیشیټ یک دنه اکیډمی واسطه دې دین چې چون په دې خاطر موږ دغه اکاډمي خلاص کړه چې نجونې خپلو کورونو ته نږدې دلته هر وخت چې وغواړي راشي او یو هنر زده کړي او په وسیله یې راتلونکي کې ځان یو ځای ته ورسوي او د خپلې کورنۍ مالي ملاتړ هم وکړي. دلته شاوخوا 300 نجونو خپل ځان ثبت کړی دی چې یو شمېر یې پاکستاني شناختي کارډونه لري او یو شمېر یې هم اسناد نه لري چې هغه افغان کډوال دي. د نجونو په دې اکاډمۍ کې هغه افغاني کډوال نجونې هم فوټبال زده کوي کومې چې په افغانستان کې د طالبانو لخوا د شپږم ټولګي پورته پر درس د بندیز له کبله پاکستان ته راکړه سوي چې پکې یو د غزنی اسمان نوري ده. زه په دې خاطر پاکستان ته کډواله شوم چې په افغانستان کې مې له شپږم ټولګي پورته درس نه شو ویلی. زه چې کله پاکستان ته راغلم اوس نو شاوخوا دا یو کال کېږي چې د ښځو فوټبال په دې اکاډمۍ کې تمرین کوم. زه له فوټبال سره مینه لرم او خوښېږي مې چې له دې لارې پرمختګ وکړم. هغه وخت چې په افغانستان کې وم زه نه پوهېدم چې فوټبال څه ډول لوبه ده او څنګه کېږي، خو کله چې دلته راغلم او په دې اکاډمۍ کې شامله شوم بیا وپوهېدم چې فوټبال څه ډول لوبه ده او څنګه کېږي. زما پیغام د افغانستان لپاره دی او له طالبانو غواړم چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي و خواهش م طالبای هسته کې دروازه مکتب بروی زنان و دختران باز کنه. د افغانستان د جاغوري سیمې شګوفه هم په کوټه کې هر ورځ دلته د فوټبال تمرین کوي او وایي چې د پاکستان او افغانستان په نجونو کې یو فرق نسته او که فرق سته هغه دا دی چې د کوټې نجونه په ازادي سره د خپلې خوښې زده کړې او لوبې کوي. زه د جاغوري یم، له هغه ځایه ځکه راغلم چې هلته مې نشو کولی هغه کسب ته چې زما خوښ دی مخته یوسم څو درآمد ولري. زما غوښتنه دا ده چې ټولو نجونو ته اجازه ورکړل شي تر څو هغه رشته چې خوښېږي ترسره یې کړي. فوټبال مې هیله ده او هڅه کوم چې په دغه برخه کې ډېرې لاسته راوړنې ولرم. د زهرا افضل په خبره د اسما نوري او شګوفې تر څنګ یو شمېر نورې کډوالې نجونې د فوټبال په لوبه کې تکړه دي، خو د اسنادو نه لرلو له کبله د خپل راتلونکي په هکله اندېښمنې دي. د اکاډمۍ زمو نېشنل وومن چمپینشپ زموږ له اکاډمۍ څخه په نړیوالو سیالیو کې هم ګډون شوی دی او د پاکستان په کچه چې هر څومره سیالۍ کېږي نو زموږ له اکاډمۍ حتماً نجونې پکې وي. دلته یو شمېر افغان کډوالې نجونې ډېرې لایقه او مخکښې وي، خو هغوی بیرته خپل هیواد ته ولاړې او یو شمېر نورې چې اوس مهال لوبه کوي هغوی هم ډېرې لایق دي، خو راتلونکی نامعلوم دی ځکه چې د اسنادو د نه لرلو له امله ډېر څه نشي کولی. دا د زهرا افضل لپاره د پام وړ لاسته راوړنه ده چې په کوټه کې یې داسې اکاډمۍ پرانستې چیرې چې هغه نه یوازې نجونو ته د فوټبال روزنه ورکوي بلکې ټولنه ته یو مثبت پیغام هم ورکوي. په اکاډمۍ کې افغان زده کوونکي غوښتنه کوي چې په افغانستان کې دي د نجونو پر مخ د ښوونځیو او لوبو دروازې پرانیزي. حمیدالله، ستوري، شیراني، DW، کوټه.